د همغږی ناسته اطلاعاتو ته ښه او پر وخت نه لاسرسی او د معلوماتو نه ورکړه د خبریالانو په منځ کې د ویرې احساس هغه مسایل دي چې په ختیځ کې خبریالان ورسره لاس او ګریوان دي. دوی له مسؤلینو سره د همدې ستونزو د شریکولو او د حل لپاره له چارواکو سره غونډه وکړه. خبریالان وایي چې په دې وروستیو کې ځینې ستونزې حل شوي او تمه لري چې د خبریالانو پاتې ستونزې هم د مسؤلینو لخوا حل شي. همدا رقم همدا ډول راغونډېدنې دي چې هغه واټنونه د منځه وړی شي چې تر اوسه هم لا یو ځینې اشخاص فکر کوي چې واټن شتون لري. البته واټن شتون نه لري، خو د غیر مسلکیتوب په اساس ځینې مشکلات رامنځته شوي دي. اطلاعاتو ته لاسرسی هم سخت شوی دی، هم اسانه شوی دی. اسانه یوازې همدغه دی چې هغه څه چې له خبریال ورته لاسرسی لري او چارواکو پورې اړه نه لري هغه برخه کې اسانه دی، ځکه هلته خو اړتیا نشته چې مثلا د چارواکو نظر راواخیستل شي. اما ځینې مسایل داسې دي چې چارواکو پورې اړوند دي، نو هلته بیا د مسایلو راخیستل او د هغوی د نظر راخیستل ډېر ستونزمن. دغه ناسته چې په ختیځ کې د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې له لوري جوړه شوې وه، مسؤلین وایي موخه یې په کاري چاپیریال کې د خبریالانو د شته ستونزو د حل لپاره د خبریالانو او حکومتي مسؤلینو ترمنځ د همغږۍ رامنځته کول دي. په دې ناسته کې موږ کوشش وکړ چې په ازاده فضا کې یا په ازادانه بحث کې چارواکي او خبریالان سره مخامخ کو، دوی په ازادانه توګه وکړی شي. خبریالان چې چارواکو سره خپلې ستونزې شریکې کړي، د حل لارې ترې وغواړي او ژمنې ترې واخلي. چې خوشبختانه همدغسې تاسو د دې شاهد وئ چې خبریالانو په ډېر ازادانه توګه بحث وکړه د چارواکو سره او هغه خپلې ستونزې نیوکې وې، اندېښنې وې، وړاندیزونه و د چارواکو سره شریک. د ننګرهار ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس د تیر په پرتله د یو لړ اسانتیاو د رامنځته کېدو یادونه وکړه او خبریالانو ته یې د ولایتي ادارې په استازولۍ د لا زیاتو اسانتیاو د رامنځته کولو ډاډ ورکړ. موږ دا ډاډ درکو، درته دا اطمینان درکو، څنګه چې کارونه کړي دي هغه که د امنیت ساتلی وي، که هغه د همکاري وي، که د اطلاعاتو د لاسرسي وي، موږ کړي دي. انشاءالله دا به موږ دا پروسه تازه ساتو، دا ولولی، دا احساسات به مونږ تازه ساتو تر څو هغه ځای ته چې تاسو مشکل پیښیږي، الله مکه الله مکه مشکل وي، تر څنګ د تاسو تګ سره زمونږ تګ زبا لازمي وي انشاءالله. دا په داسې حال کې ده چې د خوندیتوب کمیټې مسؤلین وایي په ختیځه سیمه کې د رسنیو او خبریالانو اقتصادي ستونزې مخ په ډېرېدو دي، له ګواښونو سره مخامخ او اطلاعاتو ته په وخت لاسرسی نه لري. سباون ساحل، وحدت نیوز، جلال آباد.